کلر کلر رنگ ته ویل کیږي. خو تاسو دا پته شته چې بری کې کم یو سپیلنګ صحیح سپیلنګ دی؟ سی او ایل او یو آر دا صحیح دی، او کنه سی او ایل او آر دا صحیح دی. تاسو به کتلی وي څوک دس لیکي څوک دس لیکي، خو دا په یاد ساته چې دا دواړه سپیلنګونه بالکل صحیح دی. او تاسو چې کوم خوښ وي هغه لیکلی شئ. خو بری کې فرق صرف دومره دی چې سی او ایل او یو آر دا په بریټش انګلش کې دسې لیکل کیږي، مطلب د انګلینډ چې کوم خلک دي هغوی کلر په دې سپیلنګ سره لیکي، یو آر کې استعمالوي. او کوم چې امریکن خلک دي په امریکن انګلش کې بیا کلر په دې سپیلنګ سره لیکل کیږي. خو دواړه صحیح دي، تاسو دواړه استعمالولی شئ. نمبر سیکنډ، میتھس او میتھ په دې کې کم یو صحیح دی؟ تاسو به اورېدلی وي څوک وایي میتھس او څوک وایي میتھ، دواړه صحیح دي، دواړه سپیلنګونه بالکل صحیح دي. میتھ هم صحیح دی او میتھس هم صحیح دی، خو په دې کې فرق صرف دومره دی. ایم اے ٹی ایچ ایس میتھس دا په بریټش کې خلک استعمالوي، مطلب د انګلینډ خلک وایي میتھس. او بیا ایم اے ٹی ایچ میتھ دا د امریکن خلک وایي، په امریکا کې خلک وایي میتھ. السلام علیکم ګران کتونکو، نن په دې ویډیو کې به انشاءالله موږ دا زده کوو چې په بریټش او په امریکن انګلش کې څه فرق دی. نو په یاد ساتئ، په بریټش او په امریکن انګلش کې د ځمکې او د اسمان عمره فرق دی، مطلب په دغه دواړو زبانونو کې ډیر غټ فرق دی. او اکثر له ملګري بار بار زموږ نه دا پوښتنې کوي چې اخیر په بریټش انګلش او په امریکن انګلش کې څه فرق دی. نو تاسو ټول دا په یاد ساتئ چې په دې کې داسې یو واضح فرق نشته، مطلب یو فرق ورکې نه دی، زه تاسو وایم چې بس همدا یو فرق دی په دغه دواړو ژبو کې، او د دې نه بعد نور څه نشته، بلکې په دې کې ډیر فرقونه دي، لکه د پرونسیشن په لحاظ سره، د تلفظ په لحاظ سره. همدا یو لفظ به وي، په امریکا کې خلک یو شانته وایي، په بریټش کې، په انګلینډ کې خلک بل شانته وایي. دغه شانتې د سپیلنګ په لحاظ سره، لکه څنګه چې تاسو د ویډیو په سټارټ کې وکتل، یو لفظ به وي، په امریکا کې به خلک یو شانته لیکي، په بریټش کې به خلک بل شانته لیکي. دغه شانتې د معنی په لحاظ سره، د مینینګ په لحاظ سره، همدغه یو لفظ به وي، په امریکا کې به یو څه ته وایي، په بریټش کې، په انګلینډ کې به بیا بل څه ته وایي. لکه فار ایگزامپل بسکټ، بسکټ خو موږ ټول پیژنو، په انګلینډ کې همدغه بسکټ ته بسکټ ویل کیږي. خو که ته چرته په امریکا کې یو دوکان ته لاړ شي، ورته ووایې چې ماته بسکټ راکا، اته ته بسکټ نه درکوي، هغه بسکټ درته نه درکوي کوم چې ستا مطلب دی، بلکې هغوی بسکټ یو بل څه ته وایي. که چېرته څوک د امریکا نه دا ویډیو ګوري، لکه زیاتره ملګري د امریکا نه دا ویډیو ګوري، نو هغوی خامخا په کمنټ سیکشن کې ماته ووایي چې په امریکا کې بسکټ څه ته وایي، نو د نورو ملګرو ته به هم پته ولګي. نمبر ون، د ټول نه مخکې خو دا په یاد وساتئ چې بریټش انګلش هغه انګلش ته ویل کیږي کوم چې د انګلینډ خلک وایي، په انګلینډ کې خلک وایي. او بیا د دې نه بعد دا په یاد ساتئ چې امریکن انګلش هغه انګلش ته ویل کیږي کوم چې په امریکا کې خلک وایي. او دا هم په یاد ساتئ چې د یو کے مطلب دی یونایټیډ کینګډم، یعنی انګلینډ، او د یو ایس مطلب دی یونایټیډ سٹیټ، یعنی امریکا، امریکا. نمبر ون، فلم زموږ لومړی لفظ دی فلم، خو دا کوم لفظ موږ وایو؟ فلم دا د بریټش انګلش دی، مطلب په بریټش کې، په انګلینډ کې خلک وایي فلم. بیا په امریکا کې همدغه فلم ته ویل کیږي مووی، مووی. خو که چېرته تاسو وایئ فلم یا مووی، مطلب تاسو وایئ راځئ چې فلم وګورو یا راځئ چې یو مووی وګورو، نو دواړه یو مطلب دی، دواړه صحیح راځي، خو صرف دا د انګلینډ دی او دا د امریکا دی. نمبر سیکنډ، فوټبال. څنګه چې تاسو پته ده فوټبال یو قسم لوبه ده، خو دا د فوټبال لفظ دا د انګلینډ دی، د انګلینډ خلک وایي فوټبال. بیا په امریکا کې خلک وایي ساکر، تاسو به اورېدلی وي ساکر، د ساکر هم همدغه مطلب دی، یعنی فوټبال. په انګلینډ کې خلک وایي فوټبال او په امریکا کې خلک وایي ساکر. نمبر تھرڈ، بسکټ. د انګلینډ خلک بسکټ ته عمده بسکټ وایي، خو که ته چرته امریکا ته لاړ شي، څنګه چې ماته استاد ویډیو په سټارټ کې ویل، او دوکاندار ته ویل چې ماته بسکټ راکا، نو هغه تاته بسکټ نه درکوي، بلکې بسکټو په ځای به هغه تاسو ته بل څه درکوي. نو دا په یاد ساتئ چې په امریکا کې بسکټو ته ویل کیږي کوکی، کوکی. بسکټ د انګلینډ خلک وایي او کوکی د امریکا خلک وایي. نمبر فور، اینڈ ناو سمتھنگ ریئلی انٹرسٹنگ، بریک ٹائم. بریک ٹائم ویل کیږي تفریح ته، ادار بریٹش انگلش نه راغستل شوی، مطلب په انگلینڈ کې خلک وایي بریک ٹائم، اوس د بریک ٹائم دی، خو همدغه بریک ٹائم ته بیا په امریکا کې خلک وایي ریسس، ریسس په امریکا کې، او بریک ٹائم په انگلینڈ کې. ته دواړه یو مطلب دی، ستاسو کوم خوښ وي هغه استعمالولی شئ.
قطار یو قطار جوړول یا په یو قطار کې ادریدل هغه د بریټش انګلش کې ویل کیږي کیو مطلب د انگلینڈ خلک وی کیو قطار ته وی کله چې تاسو د بجلی بل داخلوي یا یو بل څه ته په قطار کې ادریږئ خو همدغه قطار ته همدغه کیو ته په امریکن انگلش کې بیا ویل کیږي لائن لائن او کیو د دې سپیلنګ چې کوم دی دا لږ شان مشکل دی خو دا ویل کیږي کیو سمپلی د اے بی سی والا کیو خزان کله چې خزان راشي نو اکثر له بوټي اکثر له ونې خپل پاڼې وغورځوي او خزان ته په انګلیش کې ویل کیږي آرټم آرټم آرټمن نه دی صرف آرټم او دا آرټم د بریټش انګلیش دی په انګلینډ کې خلک خزان ته وایي آرټم خو بیا که چېرته امریکا ته راشي نو هغوی بیا آرټم نه وایي هغوی بیا وایي فال اف اے ډبل ایل فال پرنسپل پرنسپل ویل کیږي محتمم ته مطلب د یو سکول مشر د یو مدرسې مشر یا د یو بلې ادارې مشر ته ویل کیږي پرنسپل په انګلیش کې په پښتو کې تقریبا په اردو کې ورته ویل کیږي محتمم خو دغه پرنسپل د امریکن انګلیش نه راغستل شوی مطلب په امریکا کې خلک محتمم ته وایي پرنسپل بیا همدغه پرنسپل ته په بریټش انګلیش کې مطلب په انګلینډ کې خلک وایي هیډ ماسټر هیډ ماسټر او پرنسپل د دواړو یو مطلب دی چوٹی کله چې زموږ د سکول کالج یا د کار نه چوٹی شي نو موږ ډیر زیات خوشحاله یو او چوٹی ته په انګلیش کې ویل کیږي هولیډے خدا په یار ساتي چې هولیډے په انګلینډ کې خلکو ادارې بریټش انګلیش لفظ دی بیا همدغه هولیډے ته همدغه چوٹی ته په امریکن انګلیش کې ویل کیږي وکیشن وکیشن په امریکن انګلیش کې او هولیډے په بریټش انګلیش کې ٹارچ ٹارچ ویل کیږي یو رڼا ته یو بیټری ته لکه کچر ته تاسو څوک وایي چې ٹارچ ولګوه نو مطلب یې دا چې یو رڼا ولګوه دا موبایل فلش هم کیدلی شي یا بل څه هم کیدلی شي خو دا ٹارچ چې کوم دی دا ورته په انګلینډ کې خلک وایي د انګلینډ خلک وایي بیا په امریکا کې خلک همدغې ٹارچ ته وایي فلش لایټ فلش لایټ موږ اورېدلې دي څوک وایي فلش لایټ او څوک وایي ٹارچ دواړه صحیح دي کوم چې ستاسو خوښ وي هغه استعمالوي او تاسو دا پته شته چې لارې ته په انګلیش کې څه ویل کیږي لارې ته ویل کیږي لوري لوري خو دا لوري چې کوم دی دا په بریټش کې خلک وایي مطلب په انګلینډ کې خلک لارې ته وایي لوري بیا همدغه لوري ته په امریکن انګلیش کې ویل کیږي ټرک په امریکن کې ویل کیږي او په آسټریلین انګلیش کې ورته هم ویل کیږي ټرک لوري ټیپ ټی اے پی ټیپ دا ویل کیږي بمبے ته خدا ورته ویل کیږي په بریټش انګلیش کې بیا په امریکن انګلیش کې مطلب په امریکا کې خلک ټیپ نه وایي کمتره به وایي خو زیاتره نه وایي هغوی ورته وایي فاسټ فاسټ د دې همدغه مطلب دی بمبا یا نلکا او د ټیپ همدغه مطلب دی بمبا فلیټ اف ایل اے ٹی فلیټ دا ویل کیږي یو کمره ته هغه کمره ته موږ چې پکې اوسېږو مطلب موږ یو بل ښار ته لاړ شو هلته موږ ځان ته یو فلیټ ونیسو خو دا فلیټ چې کوم دی دا د بریټش انګلیش نه راغستل شوی مطلب په بریټش کې خلک دې کمرې ته وایي فلیټ بیا همدغه فلیټ ته په امریکن انګلیش کې ویل کیږي اپارټمنټ اپارټمنټ د دواړو یو مطلب دی جوار جوار ته په انګلیش کې ویل کیږي میز خو دا میز چې کوم دی دا د بریټش انګلیش یو لفظ دی مطلب په انګلینډ کې خلک جوار ته وایي میز بیا همدغه میز ته همدغه جوار ته په امریکا کې ویل کیږي کان سی او آر این کان پرې کې آر سائلنٹ دی او دا ویل کیږي کان د سکول استادان د سکول چې کوم استادان وي هغه ته په بریټش انګلیش کې ویل کیږي اکیډمک سٹاف اکیډمک سٹاف دا ورته ویل کیږي په بریټش انګلیش کې بیا همدغه اکیډمک سٹاف ته همدغه د سکول استادانو ته په امریکن انګلیش کې ویل کیږي فیکلټی فیکلټی تاسو دا معلومات شته چې دې ته په انګلیش کې څه ویل کیږي دې ته په انګلیش کې ویل کیږي ایک پلانټ ایک پلانټ او دا ایک پلانټ ورته په بریټش انګلیش کې ویل کیږي بیا همدغه ایک پلانټ ته په امریکن انګلیش کې ویل کیږي اوبرجین اوبرجین همدغه ته ویل کیږي د دواړو یو مطلب دی خو زه تاسو ته دا نه وایم چې په پښتو کې ورته څه ویل کیږي لاندې په کمنټ سیکشن کې ماته خامخا ووایئ مهرباني وکړئ چې په پښتو کې دې ته څه ویل کیږي
او زلته اوم دې لپ سره زموږ نننې ویډیو اختتام تر سی او زما پوره یقین دی چې دې ویډیو به هم تاسو په لم کې ډیر اضافه کړی وي. کچرته واقعي تاسو دې ویډیو نه سزده کړی نو مهرباني وکړئ څنګه درته زه همیشه ویم دې ویډیو ته لایک ورکړئ او که رس نور ملګری وي نو هغوی سره خامخا شیر کړئ. او کچرته تاسو غواړئ چې موږ د نورې هم همداسې ویډیوګانې جوړ کړو تاسو سره دا وایو چې تاسو ته کم انګلش زده کول پکار دی، بریټش ښه دی او که امیریکن ښه دی، په کمنټ سیکشن کې ماته خامخا ووایي او انشاءالله زه به پوره کوشش کوم چې په دې باندې هم یو زبردست the video joda kam. See you there next time with another and spectacular lesson. Until take care and goodbye.